قدرمنو عزتمنو د ذوالحجې د اولې لس شپې یعنې د اختر څخه مخکې دا کومې لس شپې چې دي د 10 ورځې چې دي د دې په حدیث شریف کې ډېر زیات فضایل راغلي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي د ترمذي شریف روایت دی ابن ماجه کې هم راغلی چې الله جل جلاله ته د دغه لسو شپو عبادت په ټوله کال کې د دا ټولو شپو چې څومره شپې ورځې دي په هره شپه کې چې ته عبادت کوې د هغه څه د عبادت ورته خوښ یعنې دغه د الله ډېر خوښ ورځې او شپې دي د دې هره شپه کې چې ته عبادت کوې داسې دی لکه د قدر شپې عبادت شي د دغه ورځې یوه روژه د یو کال د روژو ثواب الله درکوي او د یوم عرفې د ورځې چې کومې یوه روژه ده د هغه په بدل کې د 2 کالو ثواب درکوي نو هر مسلمان ته پکار ده چې دغه شپې قیمتي کړي 10 روژې نسي نیولی 9 ونیسه نسي نیولی 8 ونیسه 7 ونیسه 6 ونیسه 5 ونیسه 4 ونیسه 3 ونیسه 2 ونیسه نه ځینې یوه خو ونیسه د یوم عرفې د ورځې دا خو ونیسه په دغه شپو کې باید تحلیل لا اله الا الله تکبیر الله اکبر د دې ذکر اذکار ډېر وي نو باید موږ تاسې دغه شپې ورځې قیمتي کړو دا په کال کې یو وارې راځي باید هر مسلمان څه نه څه عبادت تلاوت پکې زیات کړه نفل پکې زیات کړه یعنې د دا نورو شپو څه دی لږ اهمیت و دې ته ورکړه د دا نورو ورځو څه دی لږ اهمیت و دغه ورځو ته ورکړه چې کم سے کم هغه د حدیث هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ویناوې څه اهمیت ستا په زړه کې راشي نو الله جل جلاله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې دغه 10 ورځې موږ تاسو قیمتي کړو